Abdullah Shah, welcome. What for are you here? Singer Arlai. سر زما خو په 20 جون باندې ټیسټ شوی و او زه دلته کې TRF پسې راغلی TRF. دا پیکټ خو خطرناک کاری. Let's see. دا مې سر فرید صافي لپاره ګفټ راوړی دی سپیشل سلمان بیکرز نه. Okay, let's go. وعلیکم السلام عبدالله. وعلیکم السلام. څنګه الحمدلله الله پاک فضل دی. سهالاتي سم خوشاله یې سر بس TRF پسې راغلی یم TRF پسې راغلی څنګه پاسې کې پیلې سر بس ګول کاجیس really بګورو رزلټ دی. اوکې عبدالله ما سره ستاسو رزلټ دی and mashallah I'm happy for you. No ټول اول راته دا وایي چې ستا overall band څومره پکارو؟ سر زما overall 5.5 required او mashallah زه تاته مبارکباد درکوم چې تا 6 band اخیستی دي. تا د خپل required band هم ښه بهتر band اخیستی دي او په ایچ کې هم تا ډېر بهترین پرفارمنسز کړي دي. سپیکینګ کې ستا 6 band راغلي دي، په رایټینګ کې دي هم 6 دي، په ریډینګ کې 5.5 دي and listening کې 5.5 دي and overall 6 band تا اخیستی دي. I'm very happy for you چې څنګه موږ سټوډنټ دلته راولو چې خوشحاله اوسېږه and کې چې موږ کله رزلټ کوو موږ یې ډېر په خوشحالۍ ورکوو. ټول اول راته دا ووایه چې د خپل رزلټ نه څومره خوشحاله یې؟ سر زه خو خپل رزلټ نه ډېر زیات مطمئن یم ځکه چې زما دا امید نه و چې زما به دومره ریکوایرډ ځکه چې سر زمونږ نور فرینډز هم دي هغې بل ځای کې کلاسز اخیستي وو هغه زما نه انګلیش کې هم ډېر ښه و زه ډېر پریشان وم چې زما ریکوایر بینډ به رانه شي د هغې چې ما رزلټ وکړو د هغې ریډینګ کې 3.5 راغلي چې ریډینګ موږ لپاره ډېر زیات ټف الحمدلله 5.5 راغلي. نو ته دا څه سوچ کې چې مطلب صافي IELTS Studio and your teachers د دې کې اهم کردار و؟ یس سر ډېر غټ کردار د ټیچرز وو مطلب انوایرمنټ چې کوم د صافي IELTS Studio ورکوي هغه ډېر مین کردار و. یو بل شی چې کوم موک ټیسټ هغې ډېر مین کردار و چې هغې موږ ته بالکل د ایکچوال ټیسټ کوم ایکسپیرینس و هغه موږ ته هغې نه میلاو شو څنګه ټیسټ به وي. اوکې ګریټ. نو مطلب درې شیونه پکې امپورټنټ دي په IELTS کې. درې شیونه ډېر امپورټنټ دي. ټیچر ډېر امپورټنټ دی، کوم انسټیټیوټ چې کوم ماحول دی هغه ډېر امپورټنټ دی چې هغلته کې مطلب یو داسې ماحول جوړ شوی وي چې هلته ټول لرنر چې راځي هغه صرف IELTS والا وي، هغې ته نور څه کلاسونه نه کېږي، بل هغلته سټوډنټ دپاره دا فیسیلیټیز میلاوي چې هغوی یو بل سره ډسکشنز وکړي په دې باره کې. ټیک شو. بل تاسو ته هیلپر مطلب ټیچرز دلته نور هم میلاوي کوم ځایونو کې ستاسو ویکنیسز وي نو چې هغې کې هم تاسو سره هغه هیلپ وکړي. نو آیا تاسو ته ایکسټرا ټیچرز میلاوو دلته کې؟ yes great. مطلب زموږ سره چې څومره ټیچرز دي هغه اهم کردار و ماحول پکې او ټول نه بل چې کوم امپورټنټ شی دی هغه موک ایگزام دی. نو موک ایگزام ماحول دلته کې څنګه و تاسو ته مطلب ډېر زبردست و بالکل څنګه ایکچوال ټیسټ ایکسپیرینس و هغه موږ ته موک ایگزام کې میلاو شوی و. ډېر مطمئن آسان سره ټیسټ alright. مطلب چې کوم ته ایکچوال ټیسټ کې اپیر شوی نو هغه موږ چې د کوم ماحول تاسو ته د موک ایگزام درکو فول کمپلیټ 4 موډیولز والا دواړه یو شان ته وو. اوکې نو ته مطلب یې کانفیډنټ به وې هلته کې چې هغه ما ته هماغه شی دی چې کوم به ما هلته کې کولو څه فرق پکې به نه و؟ نه بالکل اوکې alright. فائنل میسج به که څوک هم تا وګوري رایټ ناو نو هغو ټولو دپاره به ستا فائنل میسج څه وي؟ سر زه خو ټول چې کوم فرینډز دي سټوډنټس دي هغې ته به زه دا سجیسټ کوم چې دلته کې د خامخا د ایکچوال ټیسټ نه مخکې دلته کې د خامخا یو ځل ویزټ وکړي. دلته کې د موک ټیسټ ایگزام د سټرډې په ورځ وي هغه کې دې یو ځل اپیر شي او دلته کې د خامخا یو ځل ویزټ وکړي. بهترین انوایرمنټ دی، بهترین ټیچرز دي او بهترین یو فیسیلیټیز ورکوي. alright thank you so much. thank you. ستاسو دا رزلټ دی قربان. زه خوشحاله یم ستا دپاره، ستا د کامیابۍ دپاره موږ دعاګوی یو چې را روان وخت کې هم تا ته همداسې خوشحالیانې میلاوي شي، تا ته ډېرې زیاتې کامیابیانې میلاوي شي. and personally عبدالله شاه زه ډېر سیټسفاید یم تا نه، ستا بیهیویر نه ماشاءالله ستا چې کوم اخلاق دي نو هغه بهترین دي، آوټسټینډینګ دي. نو را روان ژوند کې هم ستا دپاره کامیابي موږ غواړو. دا ستاسو رزلټ دی او تا ته ځان سره تکلیف کړی دی. سر دا به ستاسو دپاره یو ورپرېشانتي ګفټ دی سر. thank you so much چې د دې څه ضرورت وم نه تاسو راوړی زموږ په هر څه قبول دي د هر څه. نو ډېره زیاته مننه عبدالله شاه. thank you so much. thank you.